سلامونه مې قبول کړئ ملګرو، څنګه یې ښه یې؟ امید ساتم چې ښه به یې. څنګه چل دی؟ پټرول په څه ریټ کې دي؟ احتجاج اوس وکئ که نه؟ عمران خان ارمان درځي که نه؟ خو مړه خیر دا نواز شریف او شهباز شریف د دې ځینو خلکو بابا دی. یو پکې وایي نواز شریف بابا را روان دی، هغه شی دی. نو اوس وروره څوک نه احتجاج کوي او نه څوک هېڅ، بیخي خلک ځان غلی کړی دی. خو اوس څه به ووایو نو؟ او اوس ورته ځان ټینګ کړئ ښه. 400 ته خو خېجولي وو، نور به هم خېجئ. 383 کې دي او نور هم ورپه هوا کوي. صبر وکړئ.